أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن كلاس بيولوجي من شروع کړی دا پاږی کې منګه دریم چپټر تر رسیدلو او دریم چپټر بیسیکلی بایو ڈائیورسٹی دا بایو ڈائیورسٹی مختلف اقسام جاندار د جاندارو اقسام به ډیر زیات دي منګه یونی سلولر نه راوالو ملټی سلولر کې بیا په خوراک کې راولو آٹوٹراپ سجا آرگینزم دی سو ہیٹوٹراپ دی ہیبیٹیٹ کے راولو سو پو بو کی اسی کی سپا ہوا کی اسی کی سپا خور کی اسی کی مطلب ڈیر زیا بے تحاشا چی دی دا جاندار دی اس دا جاندار اقسام سمنی دی سائنٹس خدا کاؤنکڑی دی دی شماری لی دی دا دس سو لا سو میلین جاندار دی سو میلین سوچو کہ سو میلین جاندار چلے پدی دنیا کے اللہ پیدا کری دی نے زیاد تھی دا وہ یو بایولوجسٹ دی دا یو اسٹیمیٹ فگر لگائی اندازہ لگائی کہ دیش دی نے زیاد وی خو ڈسکور کری دی آغا بیسیکلی چلے دو میلین دی دو میلین چلے آغا برابر دی بیس لاکھ اس بیس لاکھ کے چرے پانچ لاکھ بوٹی دی اور پندرہ لاکھ چرے دا زناور دی رہتا انیمل سوائیو اس دا جاندار با منگا گروپ کی تقسیم آؤ کم جاندار چرے منگا گروپ کی تقسیم آؤ دا ولی دا دیرہ پار بل ٹاپک رازی آگے کے بیا انشاءاللہ بیانو ناغی نم دے ایم آف کلاسیفیکیشن منگ کلاسیفیکیشن مقصد سے دے اگر بل ٹاپک کی کور کو اس خود ٹاپک کی منگ صرف کلاسیفیکیشن بیان ہو کلاسیفیکیشن ستا ہوئی دا ولی کو اور دی کی منگا سسا کو دی خو گوری دا زمان سارا ویڈیو نمبر 72 ٹاپک دے کلاسیفیکیشن آف آرگینزم دا جاندار چدے دا دی گروپ بندی گروپ بندی دا جاندارو گروپ بندی سنگا اللہ تعالیٰ انسانوں کی گروپ بندی پیدا کرے قرآن کے یوسا آیات مفہوم سداریں گے دے سزین کے میں کمی بشے اللہ دی معافی کی مطلب دار اللہ وہی چھ ما جا انسانوں کے چدے گروپ بندی پیدا کرے س انسانان میں تور پیدا کری سم میں سر پیدا کری سم میں سپین پیدا کری سم میں غنم رنگی پیدا کری او قومونه کې بدل تقسیم کړي سیا عرب دي سب پښتانه دي سب پنجابیان دا ولی دوی چې دی یو بل څوک او پیژني د پیژندو لپاره الله ګروپ باندې پیدا کړی مله دوی یو بل او پیژني دا رنګ جاندار چې دی کې مونږه به تهاشا جانداری دا به مونږه سکو په ګروپ کې تقسیمو غټ ګروپ نه با واړه ګروپ نه بیا واړه نه بل واړه ګروپ نه بیا داسې ګروپونه کې به تقسیمو ناغه تمنه سوې کلاسیفیکیشن پہلا چرے تعریف لی کو کلاسیفیکیشن سر اٹ از اے میتھڈ دا یو طریقہ دا بائی ویچ دے کے بایولوجسٹ سمنا بایولوجسٹ دی بایولوجسٹ آر ڈیوائڈیڈ اگر تقسیمی سو کو آرگینزم جاندار تقسیمی انٹو گروپ پر گروپ کی اینڈ سب گروپ اور بیا پر سب گروپ کی تقسیمی سو کو جاندار پر سب بنیاد آن دا بیس آف سملیریٹی یور رنگی سملیریٹی اینڈ ڈفرینس کریکٹرسٹکس نہ تو ڈاٹا کی وہ سارا ایڈ کو کتاب کے ڈاٹا کے نئے نکلے دا واپس اضافہ ایڈ کو رازے اس ون بائی ون طریقہ دا یوں طریقہ دا میتھڈ دے دا کلاسیفیکیشن میتھڈ دے ادے کے سومنا بایولوجسٹی خاغا باٹنسٹی خز آغا مائکرو بایولوجسٹی کاغا زیولوجسٹی کم یوم دی دا جاندار چ دے ڈیوائڈ کئی تقسیمئی جاندار تقسیمائی پسا کی گروپ کی یو غٹ گروپ تے جوڑ کو دین اس واڑا واڑا گروپ نے جوڑی کی آئی تو وہی سب گروپ فار ایگزامپل دل تمنگ وایو دغدے بیکٹیریا دا
نو اس بیکٹیریا منګه دو ګروپ کې تقسیم او په خوراک په وجه خپل خوراک اسیلی اغه ته وای آټو ټروپیک وته وای آټو ټروپیک وای خپل خوراک په لنته یاري ایتا سوې هیټرو ټروپیک وای دا دو ګروپ شو دته وای ګروپ اوس بیا دا دو کې تقسیم او چې دا خپل خوراک نه تیاری ناغه ته وای سپروفایټک د ډیډ باډی نه خوراک اسیلی او چې کله لیوین باډی نه اسیلی هغه ته سوی پیراسایټ نو سوګر دی ته وای سب ګروپ ګروپ او بیا دا بیا نور تقسیم کې فار ایگزامپل دا او سب ګروپ چې دی دا سپروفایټ دا بیا تقسیم کې دوه کې تقسیم کې دارنګ درې کې بیا دا داسې تقسیم کې داسې تقسیم ورو ته موږ سوی سب ګروپ سب ګروپ څه ته وای د ګروپ نه وړي کې د سمال ګروپ ګروپ اس کال سب ګروپ دا ګروپ بیا نور تقسیمې دی ته وای سب ګروپ دا وړي تقسیم د دې بیس وای بنیاد په سب بنیاد باندې یو رنګي کریکټرستیک وي آیته وي سیمیلریټی خو یا ډفرنټ کریکټر وي یا څنګه کریکټر وي فرق فرقی کریکټرستیک خصوصیات څه ته وای چې جاندارو کې یو رنګي صفات وي هغه به یو ګروپ کې کېدو که فرق پکی اب بل ګروپ کې ګوره یو رنګي صفاتو اما آټو ټراپک کې کېږو بدلو هغه مې هیټرو ټراپک کېږو اوس هیټرو ټراپک کې چې دې کم خورا چې دې جاندار نه اوسېلې هغه ته موږ وایي پیراسایټ دا یې نمبر سب ګروپ جوړ کړو او چې کم یو بے جان نه اوسېلې ډیډ باډی نه اوسېلې هغه ته وایي سپروفایټ دا سوکړه موږ بیکټیریا په دوو کې تقسیم کړه بیا موږ دوو کې تقسیم کړه بیا دارنګې تقسیم او دې ته بیسیکلی موږ څه وایو کلاسیفیکیشن کلاسیفیکیشن ګروپ کې بند تقسیمول بیا هغه ګروپ بیا واړو واړو ګروپ کې تقسیمول بیس څه دی بنیاد څه دی یو رنګي کریکټرستیک یو ګروپ کې کېده بدل کریکټرستیک وی ډفرنټ ګروپ کې کېده ګوره اوس موږ انسان والو سه انسان جانور والو ځناور والو اوس ګوره ځناور چې دی اوس موږ دا ګروپ کې تقسیمو انیمل یو ګروپ شو دا اوس موږ بیسیکلی درې ګروپ کې تقسیم کوم تاسو ته پته ده یو انیمل چې دی هغې ته تاسو وایي کانی اورس په خوراک په وجه موږ تقسیم کوو بل ته وایي اومنی هورس یو کانی هورس او اومنی هورس اوس دې ته څه وایي دا ګروپ دی اوس بیا کانی هورس په دغه کې تقسیم کې فار ایگزامپل ګروپونه کې تقسیمې هغه کانی هورس چې هغه څه کوي پکړ کوي نیول کوي نیول د هغې ته پریمیټس وایي ټیک ده او چې کوم نیول نه کوي نان پریمیټ دا اوس وګوره موږ یو ځناور چې دی کانی هورس اومنی هورس کې تقسیم کوو اومنی هورس بیا موږ تقسیم کوو پریمیټس او بل څه دی یو کانی هورس اومنی هورس او بل چې دی هغه هربی هورس درې دي هربی هورس اوس هربی هورس موږ په څه کې اچولی شو هغه پریمیټ کې نشي اچول ولې دا نیول نشي کولی دا نیول څوک کولی شي په پنجو کې شیر وي چیتا وي سپی وي پوشو وي مګ دغې دا ټول څه کې راځي کانی هورس کې هربی هورس کې کمی ورځي تاسو ته پته را چې هغه نیول نشي کولی ګډه بیزه شوه غوا شوه هغه په لاسو باندې څه نشي نیولی ټیک ده داسې دي هربی هورس دا اوس وګوره موږ ګروپ کې تقسیم کا بیا دا نور ګروپ کې تقسیمې هغې ته موږ څه وایو ورته سب ګروپ وایو ولې تقسیمو دا ګروپینګ ولې کوو ځکه الله چې دی الله هیز کریئیټډ څومره 2 میلیون دا خو 2 میلیون آف ارګینزم دا خو سائن بایولوجیس وایي 2 میلیون دي 2 میلیون یو میلیون وایي 10 لاک او 2 میلیون چې دی هغه 20 لاک په دې 10 لاک کې ما تاسو ته وایي 0.5 چې دی دا پلانټس دي بوټي دي مطلب دا 15 لکه بوټي دي اینڈ 1.5 چې دی دا انیملس دي اوس دومره غټ جاندارو څه دي اقسام دي دا داسې سټڈی کول دا ډېر ګران دي دا به موږ څنګه سټڈی کوو بای د هیل آف کلاسیفیکیشن د دې به موږ څه وکړو کلاسیفیکیشن ان کلاسیفیکیشن کوو دې سره موږ ته د دې سټڈی کول داسې شي آسان شي هغه بله ویډیو کې راځي ایم آف کلاسیفیکیشن کې به انشاءالله د ولې موږ کلاسیفیکیشن کوو بیسیکلی نن موږ کلاسیفیکیشن وی کلاسیفیکیشن څه ته وایي
منګه جاندارو ګروپ بندي کو ځکه ډیر زیات اقسام دي دا اقسام ګروپ بندي په سوجا کو یو رنگی کریکٹرسٹک وی یو گروپ کے واچو ڈیفرنٹ کریکٹرسٹک وی سیکنڈ گروپ کے واچو بل گروپ کے واچو را کی فرق پیدا شو بیا دا یو رنگی کریکٹرسٹک تی پدی کی سلک فرق وی هغه به کی دو گروپو نه جوړ کا دری تی جوړ کا فار ایگزامپل ایت سب گروپ ای سنگ مونگ یو زناور را واست جانور پدی کی دری گروپ تی یو سده کانی هورس تی یو هار بی هورس تی یو اومنی هورس تی اوس ته اومنی هورس کانی هورس دا دری گروپ شو اوس با کانی هورس چره بیا چې دې سو ګروپونه کې بند کې څوک چې دې پنجو منی نیول کوی شاید ته پریمیټیف وای څوک نشي کولی ته نان پریمیټیف وای دا به ان شاء الله بار سیکنډ ایئر کې دادی دا بال ته پورا ایکسپلین کو خو دا مونږ نن وی کلاسیفیکیشن آف ارګنیزم دینا پس به وایو دا ایم ا بیس آف کلاسیفیکیشن دا کلاسیفیکیشن په څه بنیاد باندې مونږ کو په خصوصیات بنیاد کو کم کم خصوصیات دي څومره خصوصیات دي هغه به په ویډیو کې راځي 73 کے انشاءاللہ ڈیفائن کو اور وہ اجازت رکھے خدا حافظ.